او دغه یو نظم دی شاکر صاحب ته د ډالۍ چې مور خو کعبه ده، مور خو قبله ده، مور خو جنت دی، مور لوی دولت دی. مور خو کعبه ده، مور خو قبله ده، مور خو جنت دی، مور لوی دولت دی. رور د ملا تیر دی، پلار مصور دی، تر لاس او خپې دي، تربور بڼې دي. د ماما خو مثال د پلار دی، ترله خو خور ده او تربور خو یار دی. د ماما خو مثال د پلار دی، ترله خو خور ده، تربور خو یار دی. خور که شمله ده، ترور آینه ده، نیا نازولی، نیکه نیازبین دی، نسی لوسی خو د سر مازغلي، دا خلک ویښ کوي ویښ وده دي. نسی لوسی خو د سر مازغلي، دا خلک ویښ کوي ویښ وده دي. یو څو رښتې دي، بلا خوږې دي، خو د دې خلکو سترګې ړندې دي. منیر پاگل دی، د هر چا خپل دی، منیر که خوار دی، د هر چا یار دی. ناپوهه یا وزګارو خلکو وکړه مینه مونږ غوندې خوارو خلکو وکړه. دا بلا خلک اول زرې زرې شو، زندګي ګوره بې لاره خلکو وکړه. ټولو ملګرو ډېره زیاته مننه، د دغې مشرانو ډېره زیاته مننه چې دغې کشرانو له یې وخت ورکړو. دغې کشرانو بیا ډېره زیاته مننه چې دغې مشرانو ته کېناسته، دې واورېده. د ټولو نه ډېره او بیا ډېره زیاته مننه د پولیسو ملګرو چې ټوله شپه ودرېده. ډېره مننه کوم. خبرې راله راځي نه، شعرونه به درته وایم چې څه راتله او درته ووایم. پروګرام د امن په حواله سره را جوړ دی. یو څو شعرونه به درته د هغې نه مخکې د نورو شعرونو نه ووایم چې تږی اوبه واخله، کیسه ختمه، زړه غواړې ها زړه واخله. کیسه ختمه او نه که نه د یو لاسه ټپ نه خېږي، څه راکړه او څه واخله. کیسه ختمه ای چې شاعري دې دومره خوښه ده، ای زما مازغه واخله. کیسه ختمه ای چې شاعري دې دومره خوښه ده، ای زما مازغه واخله. کیسه ختمه او خرڅ په کباړي که دا زما پیزار، ځان له پیرانجه واخله. کیسه ختمه او سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو، هم واپس یې مړه واخله. کیسه ختمه سکول ته د ژوندي بچي راوستي وو، هم واپس یې مړه واخله. کیسه ختمه نه نه د جایداد په سر مې مه وژنه، هر څه ستا شودره واخله. کیسه ختمه نه نه د جایداد په سر مې مه وژنه، هر څه ستا شودره واخله. کیسه ختمه او خاطر صاحب ته دغه شعر ډالۍ چې شعر رانه ویلي منیر جانه دا یو زړه مې دی، زه پیرهدار ته واخله کیسه ختمه. او دغه نظم د ټولو مینهوالو ته ډالۍ چې جومات کې په منبر ناست ملا خپله کیسه وکړه. جومات کې په منبر ناست ملا خپله کیسه وکړه. بهر د پیزازۍ سره شا خپله کیسه وکړه. زما په غوږو راغله هوا خپله کیسه وکړه. او زه غلی پاتې نه شوم، زما خپله کیسه وکړه. نو لږ واوره، ملا پکې د مستو مستو هورو ذکر وکړو، یو شیخ پکې د خپل باب د کجورو ذکر وکړو، هوا راته د کونډو مجبورو ذکر وکړو، زما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. ما پکې په تش لاس د انګورو ذکر وکړو. نو خبرې د ټولو ناول وشوې په ما پسې کنځلې، بیا غلې پټې پټې په ملا پسې کنځلې، سپورزل په خولو وکړې په هوا پسې کنځلې، یو لیونی ونه کړې په چا پسې کنځلې. نو ستا خیال دی یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې خط لک یم. یو زه پکې د امن او د مینې په مسلک یم، د عدم تشدد په فلسفه باندې خط لک یم. خلاف د جنګ جګړې بم بارود او د ټوپک یم، پښتون یم د دې خلکو د لوبو چنچڼک یم. نو ته ګوره چې نوې اسلحه راشي په ما تجربه کېږي، زما په دې کپره څه ویړیا تجربه کېږي. پښتون یم په ما هره ناروا تجربه کېږي، په دې زخمي وجود هره بلا تجربه کېږي. خو زه خیر دی زما به په رګونو کې سړه وینه وچېږي، دا زړه به مې یو وارې بغاوت ته تیارېږي، دا ژبه به اوس دغسې رښتیا رښتیا غږېږي، که څوک پرې خفه کېږي او که څوک پرې خوشحالېږي. زه نور په خپلو غوښو پردي سپي نشم ساتلی، او دا ځینې بې ضمیره بیا بیخي نشم ساتلی. په
خپلو وسایلو ستا بچي شم ساتلی او بس نورې سپورې کرښې په تندینه شم ساتلی ژوند څه د ماتو بنګړو دی ژوند څه د ماتو بنګړو بار دی ویر مو په ښار باندې په کار دی خوار پکې خان خان پکې خوار دی او چې زمرودي پیداوار دی زه په هغې وطن کې لوی تېروم تور دې هم په امن وي او سپین دې هم په امن وي هند دې هم په امن وي او چین دې هم په امن وي تور دې هم په امن وي او سپین دې هم په امن وي هند دې هم په امن وي او چین دې هم په امن وي نه دې وران کابل شي نه دې وران اسلام آباد شي ټول افغانستان له دعا وکړئ چې آباد شي خاوره کشمیر دې له هندوان نه آزاد شي برما امریکا او فلسطین دې هم په امن وي هند دې هم په امن وي او چین دې هم په امن وي ګله شر او شور له نږدې مه ورځه یو بچي او اور له نږدې مه ورځه پلار به مې ویل ته خپل سبق وایه لو مه کوه لور له نږدې مه ورځه مور به مې ټوپک ته ګوته ونیوه دغې سړي خور له نږدې مه ورځه مور به مې ټوپک ته ګوته ونیوه دغې سړي خور له نږدې مه ورځه خور به مې ویل پام د وراني په نیت رورې د چا کور له نږدې مه ورځه تنګ د کور سپوږمۍ ته وړو زو دا شور سپوږمۍ ته وړو ځان سره یو څو یاران وچ په زور سپوږمۍ ته وړو دا خلک په نیته دي مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو دا خلک په نیته دي مونږ ترې کور سپوږمۍ ته وړو یا سپین مخو ستاسو نه زړونه تور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ کاکر صاحب بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو بوټي د انګور او بنګ درې څلور سپوږمۍ ته وړو دواړه د دروا چینې پلار او مور سپوږمۍ ته یو درې شعر دي چې دولته په والله که جواری لکه پوښتې یاران لکه پوښتې یارۍ لکه پوښتې او قسم مې دې په خدای وي که مستۍ لکه پوښتې د خپلې میراتمړې غریبۍ لکه پوښتې بې ننګه یاره کاش ستا د واده اختیار زما وی جینۍ مې درله نه وکړل جینۍ لکه زه دې ګورم چې ته څه شې دولته دا د عمران وردګ صاحب ګډاري ډېره زیاته خواري کړې ده مطیع الله مته زما سره ډېر زیات او بل یو ملګری دی وسیم سجاد هغه وایي چې ما ته هم شعرونه ډالۍ کړه دلته یو ملګری ناست دی ډېر ښکلي بریتې دي ما چې راغلم ما یاره ماشاءالله ډېر ښکلي دي نور نه یم خو چې د کار سړی او که نه ما ته یې هم شعرونه ډالۍ کړه امام ته دې دغه څوک شعرونه ډالۍ دي چې زه دې ګورم چې ته څه شې یا جینۍ مې راته مه شې زه دې ګورم چې ته څه شې یا جینۍ مې راته مه شې سر زما په سینه کې ده په یو ساعت کې به اوده شي چې د زړه مرض دې نشته نو د تبې نه به ښه شي زه دې ګورم چې ته څه شې یا جینۍ مې راته مه شې سر زما په سینه کې ده په یو ساعت کې به اوده شي چې د زړه مرض دې نشته نو د تبې نه به ښه شي یا سپین مخې یا مغرور یې او تور مخې ته واده شي ما د خوبه مونږ باسه بیا په سره غرمه رانه شي زه درته وایم چې د هوایي ډزو شوقینه یاره ستا د ټوپک د خولې نه وتې ګولۍ په یو مزدور باندې راپرېوتله د یوې پیغلې لوپټۍ یوړه د یو ماشوم د سر شملی یوړه د یوې مور د سترګو تورې مړ کړه د یو داجي د زړه ټکورې مړ کړه یا په خدای د خدای اور پورې کا په دې مستۍ د خدای اور پورې کا یا دا ځواني د خدای په سین لاوکا په دې ځوانۍ د خدای اور پورې کا ستا خوشحالي درته یې بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه ستا خوشحالي درته بېشکه وکړه خو لږه ډډه د ټوپکه وکړه دا خوشحالي دې په اتڼ وکړه دا خوشحالي دې په ټولونو وکړه دا خوشحالي دې په سندرو وکړه دا خوشحالي دې په سازونو وکړه ځان سره نور خلک هم وخندوه سپینه دا تور خلک هم وخندوه ای دغه سپور خلک هم وخندوه ای دا سرتور خلک هم وخندوه د دې ټوپک نه قلمونه جوړ کړه د دې بارودو نه صحیح جوړه کړه دا کمربند خو د بستې په شان دی د دې کارتوسو نه کاپي جوړه کړه
کچک زړونه ولې ورانه د انسانانو زړونه ولې ورانه دا تنکي خیالونه ولې چیرې دا تنکي خیالونه ولې ورانه د دې پټکي نه د شمله جوړه کا چېرته جومات جوړ کړو حجره جوړه کا د پردو کلیپو نه ساز مه جوړوه خپل مازغو چې ده مه جوړه کا دا ویرونه په چا ساز سر کوي نصیحتونه په چا ساز سر کوي منیر ستا ځکه مازغه خراب دي ستا دا شعرونه په چا ساز سر کوي یلو جرې پن شوړه وړه شه د ناستې ځای دې پاتې مه شه تا ته راټول خلک کاڼه شه او په مېلمنو دې ډزې وشه تر نیمې شپې پورې یوازې ناسته یمه یوازې ناسته یمه دې څه زمانه ښکلی نه دی خو د مړ لمر وکلی نه دی زړه انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه په نیت موږ دی په زړه برګ دی هسې د نرم زړه تګ راتګ دی یا د مرګ واسطه مې وګړبګ دی او که زه پوهېدی چې ملنګ ټګ دی ما به کس ټول د خاورو ټګ ورکړی زخر به وخورم زړه به وکړمه نور څه کوی شم څه به وکړمه دا ځان به مړ کړمه ښه به وکړمه یخې دوستانې مېړه به وکړمه په پوښتنه ورله کونډه شومه او کونډه شومه نو شو زوشال به یې په ځان پسې راښکمه چې پیر بابا لکه لکه دیوانه بابا چې پیر بابا لکه دیوانه بابا او تبران خار وخوري ما به انتظار وکړي چې د قرآن نه راځې تا خو دې خمار وکړي دې یوازې ما پرېږدی زهر ما په لار وکړي دغه لږ مازغوي دي دا به راله یار وکړي ته د خاوند نه راځې تا خو دې خمار وخورې تا به راله خار وخوري ما به انتظار وکړي او ته د خاوند نه راځې تا خو دې خمار وخوري امن راله راکوي نو سر دې اقتدار وخوري سر دې خپلواکي وخوري سر دې خپل اختیار وخوري امن راله راکوي نو سر دې اقتدار وخوري سر دې خپلواکي وخوري سر دې خپل اختیار وخوري جم وزیرستان وران کړه جم به کندهار وخوري ته د خاران نه راځې تا خو دې خمار وخوري یا به دې نظر وخوري او یا به دې ازار وخوري ای د چاپېرې به دې ګل غوندې رخسار وخوري یا منیره زړه به دې دا بې مرګه یار وخوري ته د خاران نه راځې تا خو دې خمار وخوري یو منیره چوټ لیونی دی شډل بډل دی رښتیا پاگل دی فقط چینار دی فقط رنګ لږ خوا دی اوس یې فاني ده اوس یې ځواني ده زور کوي هم نه زور مني هم نه چې صحیح په زړه وي هغه یې په خوله وي په امن مړ دی په مینه پایي سندرې اوري سندرې وایي